لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم زما عزت مندو حاضرین و مسلمانانو موږ تاسو ته دا خبره ښکاره ده واضح ده جنت په دې جماعت کې زموږ استادو راجمع کېدل د مازیګر په دې وخت کې هغه دا و چې په دې ځای کې په دې جماعت کې زموږ یو برادر محترم مولانا چمنزیر صاحب د قرآن کریم درس سر ته رسولو د ډېرو کالو نه لګیاو شروع تقریبا هوا ته کاله دې ځای کې د الله رب العزت کتاب هغه ولوستو وی د الله دربار کې دعا کوو چې الله رب العزت وینا کوونکی اوریدونکي څومره مسلمانان یا نن چې څومره راغلي یا زنانو ته आवाज رسیږي یا د فوشا پر پټو پر مالګي کو کسان بار ناشتي وګي خدای الله رب العزت دې داغي ټول لپاره د ذریعہ نجات او د خلاصون د دنیا او د آخرت وګرځي الله رب العزت دې دا معاشره زمونږه دا ملک او کله کور دار د الله رب العزت په کتاب باندې الله آباد ساتي دنیا کی د کامیابی دار کې په آخرت کې د الله د عذاب نه بچاو لپاره الله پر کتاب دنیا ته لګلې پاری باندې د مخلوق اصلاح کیږي او شویرا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ قول دې کله هغوی چې د دې امت د اولنو خلقو اصلاح په سبا نشي و ندی آخرانو ددی امت د آخرانو خلق اسلام باغبانی غسشه د الله کتاب سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ودغه بابت کې موږ تاسو راځو دي ځای کې موږ علماء کرام ته دعوت ورکړو جناب مولانا عبدالحق ربانی صاحب چې هغه تاسو مخکې ډېر په خیستان داس کې د الله د کتاب بیان وکړ ترغیب د الله کتاب د ورکو خلک په دې باندې رضی الله عنه او چې د الله کتاب ضرور دي دا خودل دي دا رسول دي په دا سلسله کې زمون دویم عالم دي چې هغه الله په ډېر کم ورکه الله ډېر صلاحیتونه ورکړي بیان اندازي الله حساب حضور علم الله حساب ورکړي جناب مولانا مفتی شریف حسین صاحب آئی آگئی دلتے تشریف راوڑے زداوت ورکو مفتی صاحب تا مولانا مفتی شریف حسین صاحب تا چاگئی راشی اوستاس مات کے پل بیان تفصیلی اغوان کی مولانا مفتی شریف حسین صاحب مفتی صاحب کی اللہ رب العزت دیر خاصیتنا چوری دی یو خاصیت بکر از شعر و شاعرائی دی انشاءاللہ زمین تمام شي دا طرف ته شیرونو وای توجهي شیرونو مولا را جوړ کړی شیرونو مولا شه ما الله اکبر کبیره إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده
ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نهایتی عزتمندو مشرانو امزولو او کشرانو او خوشا کورنو کی اوریدونکو او وقی خودونکو میندو خویندو تورسرو سبب دراجم کے دو ماو تاسو ته معلوم دی
او زمانہ مخ کی زمور محترم ناظم سے دراجم کی دو وجہ بیان کړه چې د الله تعالی د کتاب اخر سر ته رسیدلی زمور محترم مولانا چمن زیب صاحب او د تنورونو په مساجدو کې خدمت کوي د قران کریم او د سنتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او داغي پس دکړه کی چې کوم امدادي علوم دي داغي خورول او داغي یادول کوي نارینو کې هم دا مهنت ته زنانو ته هم دا مهنت ته اللہ تعالی دی د دې علماء په عمر کې برکات کی او دا د دې علماء د خاندانونو درونو او د ټبر خوش نصیبی ده چې الله تعالی په کوم ټبر کې خاندان کې عالم پیدا کی ندا د الله تعالی لوی پرزونه ده ایوبی سختیانی رحمه الله تعالی علی فرمائی ان من نعم الله علی العباد ان يوفقهم لعالم من اهل السنه والجماعه آواز ان من نعم الله على الشعب الناسك ان يوفقه لعالم من اهل السنه والجماعه دا الله تعالی په بندګانو باندې نعمتونه ډېر زیاتی یو نعمت دا نعمتونه دادي چې الله تعالی ولا حق پرس د شریعت د قران کریم او د سنت عالم ورکی عمدہ وجہ دا د عربی متل د موت العالم موت العالم د عالم مرگ دا د محلی د چم گاون د عالم مرگ دی امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی لو لم يكن العلماء اولیاء للہ تعالی فی الارض فلیس للہ تعالی فی الارض ولی کہ عالمان دا اللہ اولیاء نشی نو بزمک کی بیابر سوک ولی نشته دی لو لم يكن العلماء اولیاء للہ تعالی فی الارض فلیس للہ فی الارض ولی او همدا وجدا سید علی رضی اللہ تعالی عنہ قول دی العلماء باقون ما بقي الدهر اعيانهم مفقودا واثارهم في القلوب موجودا او من كان ميتا فاحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها دی آیت کریمه باندې با کابلګرام بابا رحمت الله تعالی علیه دا علی صاحب دا قول ذکر کو عالمانو د تفسیر راغسته دی علامہ علوسی رحمه الله دا سنورو غنو مفسرین راغسته دی الله تعالی وی ایانو هغه څوک چې هغه مړو
کافر دے مشرک دے او من جندے کو ایمان نصیب گرزاو موحدم کو وجعلنا له نورا يمشي به في الناس او منگو لرنا ورکللا علم ورکللو دا علم بذریعہ بانے جون تیرئی خلقوں کی غم خادی ناس تولاڑ کاروبار اجرا پٹے مدرسہ جمعہ ټول دا علم پرنا کی چلی او یاد مشی نه مراد ظاهری مشی دا ځکه علم دسی او صفت دی چې دا سړی سره قبر ته مزي او دا هر ډګر کې د انسان ملګری نو عالمان به باقی وي تر څو پورې چې دا دنیا وي داغی بدنونه بدلی او داغی د مهنت داغی د کړهو هغه آثار او نخي دا موجودي لوی علم الله تعالی مخلوقاتو کی دا انبیاء لور کړي دي او د ټولو نلوی علم اخد الله تعالی دی چې هغه انبیاء ته ځنې علمونه نه دي ورکړي شي بیا په انبیاء کې د ټولو نلوی علم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي شي تاسو وګورئ موږ تاسو یې نو اورو د انبیاء علیهم السلام تذکری داغي بیانات داغي خبري دا قرآن کریم کی سنتوں کی شریعت کی دن کی موتاس ترانا کل دی او دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغی تذکرہ آخد دین معلوم اکڑا ورفانا لکا ذکرک اللہ تعالی چے رسول علیہ السلام لکم لعمتنا ذکر کئی نو فرمائی استا نم او استا ذکر استا یاد من اچت کڑے دی او واقعی ام دک کسی دا مؤذن چے آذان کئی چے دا اللہ تعالی دا توحید اقرار کئی ورسرد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغید رسالت ہم گواہی ورکئی ورفانا لکا ذکرک بیا دا رسول علیہ السلام دا صحابو داغی تذکری توگو رئی دا تابعین و تبع تابعین محققین علماء کرام او بنزدی وقت کی زمان شیخ العرب والعجم شیخ القرآن رحمہ اللہ دا بنجبیر چاگبو اذا کڑائم ویلا ان آثارنا تدل علینا فانظروا بعدنا الى الاثار نن بنیو خو آثار بئی واقعی آثار دا قرآن کریم درسن عام کول دا پختو معاشرہ کی دا ٹقو ماحولو دا غزلو دا مجلسو پوادنو کی اچ مجلس لن مجلس قیدنو کی دا معصومانو پسنتنو کی پا مخو کی اسم اغنڈنگاری او درز روزی دا اللہ دا کتاب نا لرواله او دا اصل رواله چه دی دا اصل رواله چه ختم شوی دی دا اغا محنت ثمره دا او پا مرگ پا وقت کی داغی وصیت دا دی مرگ زما دا ندی چکڑی خورو کی دفن می مرگ زما پری خول دی دا درسون دا مسکن می داغی اگا وصیت ما پا یو قطعہ کی راجع مکڑے دی مرگ زما دانا دی چکڑی خورو کی دفن می مرگ زما پری خول دی دا درسون دا مسکن می
دا کم عارضی مسکن دنیا چې دا پدې کې درسونه پر خودل دا زما مرګ دی او چې درسونه جاری وي نو دا مرګ نه دی. شاهپور شیخ رحمت الله تعالی علیه غیب فرمایل دے اے اللہ منگ دانو آیو چه ستا دین منگ تا محتاج دے بلکہ منگ ستا دین تا محتاج تا دخبل دین خدمت اگر دا مرغونو اغسطے دے اسی مغسطے شی دا زناور ندیوم اغسطے دے اسو مغسطے شی تردی پوری جسبے نجس تے پلیت تے آج کم لوگ جوٹکی نو دریو ظلوبان خباکی او ترو کرتا پوریون داغو انزل رازی او بلکی یو ظل پخور بانے ہم مانجول رازی زکر دخلی ددو دمر جراسیم دی چی اگا بغیر د خورنا نمڑ کی گی نو پخور بانے ہم مانجول رازی خو اغسبی توقورا دا اصحاب کافو دا اولیاء کرام سوکیدار دی او په خدمت کې داغي اچول دی او چې کله تذکرہ راځي د اصحاب کافو نو ورسره د سپی تذکرہ هم راځي. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. الله تعالی وی کلچ داخلت لگی دی ویدری کسانو سلورم اسپیو او دارنگی پنزوش بگم اسپیو رجمن بالغیب یرجمون رجمن ویشتل کے ویشتل بید لیدلونا تڑاند دل اثر گیری. عالمان د تفسیر وی چې دا په دې اقوال باندې رد دي چې دا رضان نه خبره کوي. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم دی پس رجمن بالغیب نشته دي او وهم راغل وثامنهم دی وو توي ثمانیه وی داو د کمال دی خبره کمال ترسل او تیسفیو اتم اسفیو ما یعلمهم الا قلیل دی په صحیح تعداد باندې لکسان خبردار دی. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وی اغلقو کسانو کی زومیما چهو او اتم جدنا غسفیو او دا د سورتی کاف دو ابتدا نهم معلومیگی. اللہ تعالی چکل دی راپور تکلو کذالک وعفناهم لیتساءلوا بینهم قال قائل منهم کم لبستم چی اللہ د خوب راپور تکلو یو ویون کیووی تاو سور وقت تیر کردی دا یو تنشو تپوس کون کی قالوا لبثنا یوما او بعض یوم دا قالو داو د جمع دی دریو کسانو دا جواب ورکړ دے قالوا ربکم اعلم بما لبستم دا قالو بیا او د جمع دی ندری او دریش پاگو اگا یو تپوس کون کیونو او تمجدنا غسبیو ما یعلمهم الا قلیل فلا تماری فیم الا مراء ظاہرا ولا تستفت فی منهم احدا. بس دی پسی نور اور پسی کی گم کما خبر چی قرآن کریم کی اجمالی دا نبہم ما ابہمہ اللہ دا قیدہ دا علماء دا تفسیر چکم سے اللہ تعالی مبہم پر خود دی اغیب سی بلگونو زن خبر کی ایمان اجمالی کافی. دا اصحاب کاف و تذکری سرا دا کلب دا سپی تذکرہ امراضی و کاف لام بی دری ٹکی دی کنا او یو ٹکی بانی لس نہیں کئی دی
نو سوچ کوا په دې یو ټکی باندې درې نه کې دیش نه کې الله تعالی ور کوي دا ولی دا د نیکانو د ملګرتوب اثر وخا احب الصالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمائی نیکانو سره مینا د خپل نیک نیم دا دغه تواضع ده دا غي عاجزی ده الله تعالی بما کې هم صلاحیت نیکواله پیدا کی او زکه بابا سعدی وای عجیب خبره کوي پیسری نوح بابا داب نشست خاندانی نبوتش گم کرد سگ اصحاب کا فروز چن پائنے کا گرفت مردم شدو دنو علیہ السلام زویدی کنعان خو چکلا داغو تذکرہ تاسو گو رئی دا بدانو سرداغ تذکرہ راغلی دا ملگرطوب راغلی دی لامت ویا بنیر کم مانا بچیا ایمان راوڑا امون سر دی کشتے تراو خیجا یا بنیر کم معنا ولا تکم مع الکافرین دا کافرو ملگر مجوڑے گا قال سآوی الى جبل یاسمنی من الماء اعتمادی بغیر اللہ دی ویزبادی غرط اوخی جمع یو غرط بوخی جمع بدعبون بچ کی قال لا عاصب اليوم من امر اللہ الا من رحم نوح علیہ السلام وتوئی نن بچ کون کی بید رحم کون کی ذات نبل سک نشت دے غر دی نشی بچ کولے بلیو سیز دی نشی بچ کولے رحم کون کے ذات بدی بچ گئی اور رحم کون کے رحم پا چابانے گئی چیم ایمان راوڑیو دی کشتے تراؤ کیجی لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم وحال بینہم الموج چبیر علی فکان من المغرقین پنائک دستر گنا او بدریابی لہو کو بدریابی ڈوب کو مخامخ بیاؤں خامخا بچی سڑے خفقیگی کان من المغرقین چپیر علی او اغا دریاب کی لہو شو نو پیسر نوح باب داب نشس خاندانی نبوتش گم کردو د نبوت والا خاندان دی نپات شو انہو لیس من آلک انہو لیس من آلک او بل طرف تا دا اصحاب کاف اسپیتا و گورا اغا دا نیکانو خبی نیولی دی تذکرہ دا اغا نیکانو جکی گی نور سرا دیم چیدن اغا یادی کی تذکرہ دا دو موسر کی گی دنونو رازی دا عظم کو ددن دا قص کو اگورا پا علاقہ کی نظر اغور داوا کور تلڑ شکی نزان لا سوچو کا فکرو کا پدی وقت کی یقینی خبر رتا کون بغیر دا مبالغین اللہ تعالی تا ورتک دی ستاسوم دی زماؤم دی دا طول ورتک دی زمان دا جماعت چکم مشن دی دا دی مشن نغورا مشن دا حسی و جماعت نشت دی زمان اغراض اگوری مقاصد اگوری زمان کا استاسو اول دا اللہ تعالی توحید بیان اول دی او داغی مقابلہ کی دا شرک رد کول دی او سرد رسول علیہ السلام سنت بیان اول دی او دا بدعات و رد کول دی پا دی زمانہ کی تاسو نظر ازغلوی چھ توحید پا صحیح معنو سارا تاسوک بیان ای دا اللہ تعالی وحدانیت دا اللہ یوالی تشد دشناختکار اسلام او ایمان اغا منظور ندی پشناختکار کی گتا تا اسلام او ایمان اولی کلشو خو پا میدان کی نشت دی نو تش پا دا شناختکار لکڑو بانی تو مومن او مسلمان نگرزی دعوت ایمان دا اول طرف تا دا اللہ سر شرک کول دی اگر شرک مختلف اندازون سرا پائے کہ شرک فی الحاکمیت ہم دی
فیصلې د الله تعالی په کتاب پکار دي، په سنت د رسول الله سلام پکار دي. فلا وربک لا یؤمنون، الله وینا دراسی ستا پرب میں قسم دا خلق ایماندار نشي جوړې دي، د دې ایمان به ال پرکی ال بسې کی کامل ایمان وي. حتا یحکموک فیما شجر بینهم، چې ستا راوړل شوی قرآن کتاب ستا شریعت دای فیصله کوونکی نه ګرځولې. هر هغه څه چې ردی په میاس کې راځي، کبه پولی باندې خبر راځي، کبه پټي باندې راځي، پس خبروم د دې اختلاف راځي نو فیصله په شریعت باندې کوي. نن دې مو تاسو جو فکر وکړو، نن په شریعت فیصله ډیر کم کسان وي، ډیر کم کسان اول معلومات کوي، عام معلوماتو کې د عالمانو نه، علماء کرامو نه، مفتیانو نه. کورته پته ولګي چې په شریعت یې ګټم نو په برید لاس راکاږي او بګیر لاس راکاږي، اے مسلمان یم، مومن یم، جمعات کې او فیصله کوم، مدرسه کې او فیصله کوم، مولوی صاحب باندې مفتی صاحب باندې فیصله کوم. او کپوی شي چې یاره بدی کې نه ګټم پیدا پختو مې د کمی ده، دا کچره څه د پاره دي، دا ټول جیدات په الزوم او پرېده مې وطانه. ته څنګه مؤمن، ته څنګه مسلمان؟ دا تش دخلی ایمان دی. اللہ تعالی فرمائی سورۃ نور کی اللہ تعالی دا منافقانو دا غی صفتنا چی ذکر گئی دوائی کے داوئی وَيَقُولُونَ وَإِذَي آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ فاللہ ایمان دے، پیغمبروں ایمان دے، وَاطَعْنَا دا اللہ منو دا پیغمبر منو صلی اللہ علیہ وسلم. ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ، چه خبر راشی بیا اوری دا مومن ندے، دا دخلی مومن دے، خود ظلم مومن ندے. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کلچ اللہ تعالیٰ تبلل کی گی کتاب دا اللہ دا اللہ پیغمبر تبلل کی گی چگہ سنت دا محمد رسول اللہ دیلی یحکم بینہم، ضمیر دی مفرد کو ولی دا اللہ خبر دا رسول اللہ خبر دا رسول اللہ خبر دا اللہ خبر دا. اذا فریق منهم مورزون، نو یوڑلا مخڑی وَإِن يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ، او کا فائدہ پا شریعت کی وینو یاتو الی مزعین پمند رازی مسلمان یمان. دارنگی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِهِ. یولسم آیت سورۃ حج. اللہ فرمائی باز خلق دا سے دے چھدا اللہ تعالی عبادت کی پر شک شگبانی، کدتا خوشحالی ورسی پا دین کی کلکشی پا دین بانی، او کو مصیبت بتا ورسی انقلب علا وجی و استعمل گر شیما چرتا خادمیون مندلا انقلب علا وجی. خسرت دنیا والآخرہ ذالک هو الخسران المبین. دا دنیا کیوں تباہی مند حلاکت مند نام ہر سکر آجی خوزو پا دن بانے کل کلک یما زما کا پکی ظاہری دنیاوی فائدہ ہی او کا زما پکی دنیاوی فائدہ نہیں خوزو پا دن بانے کلک یما. یکاد البرق یخطف ابصارهم کلما اضاء لهم مشوا فی واذا اظلم علیہم قاموا. اللہ تعالیٰ وی نزدی دا چی بریخنا مراد دینا اسلام دا اسلام ترقی دا. یخطف ابصارهم دا منافقان نظرنا دا بخڑکی گی، دا بخجالتی، دا بشرمندی. ننم سمر منافقان چی دی کم چی دا رسول اللہ السلام کو وقت منافقانو نند اغینم ملحد او زندیق دی چه ظاہر کلمہ وی لیکن کار یہود لگئی، عیسائیان لگئی، اندوان لگئی، سیکان لگئی. وی دا ٹول یو خلق دے او انسانیت کی یو دی،
लेकिन प दिन की जुदावाले दे इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम व मन यब्तगि गैर इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन। इंसानियत की योदी लेकिन शरीयत बद मोहम्मद रसूलुल्लाह मन लिखीगी टोल बदली ताबी कीगी नन मुलहिदीन लिगियादी जिंदगियान लिगियादी अवगी काफिर लकार कई और नास दल तमाव तासर दे जाहिर की कलिमा गो दे तशबदी कलिमा वैलो बानिकार न कीगी तशबदी बाने वैलो बाने कार न की या कादुल बरक़ यख्तफ अबसारहुम खुदा दे वरियात साथी कि कम दलाइल द कुरान करीम दी कम तरक्की दे इस्लाम दा बेबशर मिंदई और इस्लाम ब तरक्की कई दे बबिया उस्तो माने इन्नल लज़ीना कफरू युनफिकून अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह फसयुनफिकूना थुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन थुम्मा युग़लबून वल्लज़ीना कफरू इला जहन्नम युहशरून। अल्लाह ताला वही काफिरान मालूम न लगई कि इस्लाम न खलक वाड़ी दे ईमान न खलक वाड़ी दे कुरान करीम न खलक वाड़ी खुदा मालूम न बहु लगई बिया मुस्तोमा नहीं दाकार बरवानी और इस्लाम नशी बंदा वाले दे इस्लाम न खलक नशी पटोल पटोल बाने अड़ावले सखलक ब मौजूदी अब मेहनत कई और तरक्की दे इस्लाम भई इन्नल लज़ीना कफरू युनफिकून अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह फसयुनफिकूनहा दा मालूम न बगोल गई थुम्मा तकूनु अलैहिम हसरा दा मालूम न सबब द अफसोसी और बदी बरा गिरीगी थुम्मा युग़लबून कमजोर बई वल्लज़ीना कफरू इला जहन्नम युहशरून। अल्लाह ताला विदा काफिरान बा जहन्नम तराजम अकड़ेशी है नूर खुदा कुफ्र के हरकत पे खंदजन फूंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा है नूर खुदा कुफ्र के हरकत पे खंदजन फूंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। हासिद अपनी हसद से खुद को जला करे वो नूर क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। युरीदून अन युत्फिऊ नूरल्लाह युरीदून लियुत्फिऊ नूरल्लाह हुवल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि व यअबल्लाहु इल्ला युतिम्म नूरा। अल्लाह द खपल रड़ा पूरा कौन के दे मुस्लिमा वालु ज शाइन शब आसमान द इलम शर्न तर गरब पूरे आम करत फैजान द इलम अब बाबा कुरान के द अल्लाह दगा पैगाम और वाला चे बराबर नदी अमियान और आलिमान द इलम दाव गोरा द इलम द वजिना द कुरान करीम द दरस द वजिना दा टोल इनकलाब राजी बदी किताब सर इनकलाब राजी उम्दा वजदा अल्लाह अल्लाह इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़। अल्लाह ताला लसल का द रब नुम दिवाखला अगर रब जगह पैदा कवल करी दी अरसी पैदा करी दी खासकर इंसान दे पैदा करी दी द खटशवी द जामशवी नीना नो नुत्फे वाले जिक्र न कड़ला नुत्फा का द सड़ी दा का द खजेदा इनकलाब के कल राजी चे द दीन द विनी टुकड़ा जोड़शी बिया ते द वखी टुकड़ा जोड़शी बिया करपंदेशी बिया त चे दिन अडू कियो बिया सरमन वखदार सवा जोलेशी दावा वंदलशी बयान द इनकलाबी ज़ेओ को इशारा दी तक पालम के इनकलाब वाड़ी दाबीद अल्लाह ताला द किताब और दुलस्तुर न बगैर नाराजी उम्दा वजदा अल्लामा इकबाल पैसा शेख साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि अबीद अमियान मुला शायर मशरिक और शायर इस्लाम सजीब खबर कई वे पाश गोयम आंचे दर दिल मुजमरस्त ई किताबे नेस्त चीजें दीगर अस्त चूब जादर रफ्त जा दीगर शवद जा जो दीगर शुद्ध जिहा दीगर शवद वे ओ कोलाओ खबर तकोमा फजल के में पनाव पटाला खुदा तहकारा वहमा दाद आमु किताबुन होनी किताब न दे देश कल बदन तनुनु जी बदन के इनकलाब राजी बदन के जिन इनकलाब रागले सालिम आलम के इनकलाब राजी यो मोहम्मद
محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ رب العالمین دا لګل شروع کړو جبرئیل علیہ السلام راوړل شروع کړو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کتاب نن وته وګوره په سالم عالم کې انقلاب راغلی سالم دنیا کې انقلاب راغلی د دې کتاب نه مقابله شوی دا نه څوک کول شي او نه به آینده کې څوک کی لگیا بھی سویڈن لگیا دے کفر لگیا دے بل لگیا بھی لیکن دے ندی کتاب مقابلہ نکی گی دے با پا مخی روانی دے با ترقی روانی آبا زان تباقی زان با بربادی دا مسلم غیرت دا مسلمان غیرت اغن الناس دے زکا دے پا قرآن کریم جندے ندے وطن دا اسلام نے پکار دادا چستاسو من نچدن اغا سفیران منو اونم سپارت خانی منو اقتاو سر زمون بایکاٹ دے زمون دا سر قطع تعلق دے دورا غیرت خوکا لیکن افسوس دارے برا ستبانی دا اللہ تعالیٰ دا کتاب قانون نشت دے دا اللہ تعالیٰ کتاب اغلا گن دے او کتا الحمدللہ مسلمانان شت دے اسلام والا شت دے او پائی کے غیرت تے فلا وربکا لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم رونو منگو تاسو دخپل وصف مناسب پڑیو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ہر جبن اللہ داغد وصف مناسب زمواری اچولی دا پکار داری چمو تاسو پدی پینز پوٹا بدن بانی پدی پینیم پوٹا بدن بانی خبل اسلامی قانون نافذ کو یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اللہ وی اے ایماندارو اسلام کی پورا نوزائی او دے کافر منافق چے دے کلما اضاء لهم مشوفی دتا ہو چے رناکی کی دنیای فائدہ دے رازی اذا اظلم علیہم قامو چے دنیای فائدہ نہیں دے برک لگئی دے ادری کی دے وزپکی نیما دے دنیا ترقیتا دیتا کامیابی ہوئی نرونو کزما استا دنیاوی فائدے ویو کنئی دنیاوی نقصانی ومن بشریت لغاڑ ورکو آداب اپریدونو قرآن کریم درس تبکینو دا قرآن کریم پما و تابانی پینزہ حقا دی سو حقا دی پینزہ حقا یو دا قرآن کریم کلمات مبارکہ یادول الفاظ یادول دویم دا دی معنی و مطلب یادول او دریم دا عملی کول او سلورم دا بل ترسول او پینزم دا کوشش کول چه دا دا سالمی دنیا قانون اگرزی کتو ہے سنگا من پڑھنے یوں بخبل محنت کو بش نود یا نش نود من جستجو میں کنم یابم اورا یا نیابم من طلبش میں کنم کی گیو کنے کی گی من بخبل طلب کو من بخبل کوشش کو اور رونو پموس کی من کم از کم دو درش کرتا سوال کو اہدنا الصراط المستقیم اللہ من پنی غلار بانی کلک کا دا تپوسم دا عالم نونکا دا ملئی سیبنا چی دا نی غلار چی من سوال کو قرآن کریم کی اغسا شہدے اہدنا الصراط المستقیم منگوائیو نابرت دا قرآن کریم نا بیانو کی چو هذا صراط ربک مستقیما وان هذا صراطی مستقیما ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الى صراط مستقیم فاستمسک بالذی اوحی الیکا انکا علی صراط مستقیم واللہ یدعو الى دار السلام ویہدی من یشاء الى صراط مستقیم چر صراط مستقیم اغد اللہ تعالی کتاب دے اغد اللہ تعالی رالی گلے شوی اسمانی قانون دی نی غلار آغا چه زما کور تر آغلی وا تا تا حق پرستو آغا وقت خودلی وا تا سرد عقلا آغا ولی پر خودلی وا او تا پا کم دلیل زما دمین داویداری ما تا بانی مکڑا زدی پی جنم غداری نن اگور پیسبک لٹیم شتے پٹی لٹیم شتے کٹی میخ غوا داغی واخور آرو لٹیم شتے او دکانون لٹیم شتے زمیدارای لٹیم شتے ار یو دیماو تا پکور کی سوچو کہ ما دا اللہ کتاب لسو رٹیم ورکڑ دے ما دا اللہ تعالی کتاب لسو براخ ورکڑ دے اکثر خصو کینی نو او چی کینی بوداگانا زنان اغم زانی دوم رستڑکڑی چودئی
نبی چې مسله وشي به ظالم مولا دی او کافر مسله وکړه مولا ظالم کی او مسله کافر کی کله وی کافر مولا دی او ظالم مسله وکړه مولا کافر کی او مسله ولا ظالم کی دا حال جوړ شوی دی رونو نن تاسو وګورئ د سحر په مانځ کې څومره کسان پکې دا طالبان موږ سره د کلی محلي او سره موږ طالبانو پیدا په موږ باندې الله لوی رحم دی ډیر پاسېدلې انور چې د چوغوري هغه تشبيه ټول شپه فیسبوک کوي تر 2 بجو پورې غلي گیا دی فیسبوک باندې تر یو نیم غلي گیا دی بیا سره غموز نه پاسي رونو دا خپل ځان باندې رحم کول دي قل آمنت بالله ثم استقم دا وخراغله دی چې ایمان قدر دې دنیا نه سالم وړي کنه دا بس دین کمالي دا به کمالي رسول الله السلام يصبح الرجل مؤمن ويمسي كافرا دا سی وخر روان دي سحر به مؤمن ما خام به کافری ما خام به مؤمن سحر به کافری نن يهوديت ته خلق روان دي عیسایت ته روان دي دهریت ته روان دي دا الله د وجود نه انکار دي هغه مال او دولت مخې ته کړی دي او اعتراضونه په الله کوي معاذ الله په شریعت اعتراضونه کوي په رسول الله اعتراضونه کوي هغه زما او ستا بچي په فیسبوک باندې ګوري په دې لعنت سيزونو باندې ګوري اته متاثر کی قران ته کینینو عالم خاله هغه راځینو نو خامخا د ګن خو ګن اثر وی چې ته عالم تکینی پاک تبکینی پاک اثر به پتا کی راشي رونو په خپل ځان رحم کول دي په خپل بچوم رحم کول دي او ایمان داغي د تازه کېدو داغي د مضبوطېدو سیز هغه قران کریم دی ان الذين امنوا وعملوا الصالحات او ذریعہ د کامیابی هغه ایمان او نیک عمل دی کانت لهم جنات الفردوس نزلا الله باغونه دو اعلی باغونه دا به د ملمستوب زئی او همیشه وي او د دینه با بدلیدل نه غواړي او د الله تعالی صفاتونه هر کله چې مخکې د ایمان او د نیکو اعمالو تذکرہ ده نو ایمان هغه د الله تعالی په صفاتو د الله تعالی په کارونو باندې راوړل هم دي د الله کارونه د الله صفاتونه د الله تصرفات دا ختميږي نو او دفتر تمام گشت بقایا رسید عمر ما هم جناب در اولی وصفه تو ماندهیم د الله تعالی صفاتونه ختميږي نو د الله تعالی کمالات چې شروع شي هغه ختميږي نو الله دا دور دریاب چې څومره وبدي کدا سي وو نور راشي د دې په مدد کې او دا ټول سي شي او دا اونې قلمونه شي د الله تعالی صفاتونه د الله تصرفات د الله قدرتونه د الله کمالات هغه ختميږي نو قل انما انا بشر مثلكم هر کلا چې الله تعالی خالق دی نو د عام عباد سره عام خلق اگر رابطه نشي ساتلې دا به یو خاص بنده په ذریعہ باندې خاص بندیان دا هغه ته رسول وي هغه ته پیغمبر وي هغه الله بشر را لېږي او هغه بشر د کمال سیس خي د کمال سیس دي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا مخکې عمل الصالحات او ان الذين امنوا ولا يشرك بعباده ربي احد نیک عمل باندې اخلاصې دي او په شرک نه کولو باندې اخلاصې دي الله تعالی دې د نیکو اعمالو توفیق نصیب وګرځي او د شرکیاتو نه دې الله تعالی ما او تاسو بچ کو ساتي الله دې زما او تاسو ایمان نه خطا کوي دا کوم چې د قران کریم د درس خدمت شوه دي الله دې راشتوم قبول او منظور وګرځي الله دې مزید په دې کې ترقی نصیب وګرځي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد الله زموږ ټول ګناهونه معاف کړه الله حاضر من ټول وبخښي نو مشران خاندان ټول معاف کړي الله څومره مسلمانان چې وفات شي ټول مغفرت نصیب وکړي مشایخ اکابر زموږ سره وفات شي دي الله تعالی مغفرت نصیب وکړي څومره ژوندي دي الله تعالی دې په غرونو کې برکات کړي الله تعالی دې موږ خپل رضا کولو والي خرزدار دې قبض او اخلاص کې بیمارانو شفای کامله عاجله نصیب وکړي الله تعالی دې موږ رضا شي موږ ټول خاتمه په ایمان کې صلی الله تعالی علیه